نو هغې کې مونږ همیشه دوه ټرمز ډېر کامنلی ګورو. یو انټیجن مونږ ګورو ډېر زیات کامن دی، یو پکې مونږ انټي باډي ګورو ډېر زیات کامن دی. بیسیکلی امیون سیستم هغه سیستم دی کوم چې زموږ باډي پروټیکټ کوي د فورن بیکټیریاز نه، پیتوجنز نه، فنجای، هر یو فورن انویډنګ پارټیکل نه زموږ باډي له پروټیکشن ورکوي. زموږ ډیفنس میکانیزم دی، دا زموږ امیونټي ده، قوت مدافعت چې ورته وایي په کامن ژبه کې. ټیک شو. نو موږ هر ځای کې انټیجن، انټي باډي، انټیجن، انټي باډي ورډز اورو. ټیک شو. نو نن به موږ انټیجن چې کوم ټاپک دی دا به موږ ډیټیل کې سټډي کوو چې انټیجن ټاپک څه ته وایي. انټیجن دی بیسیکلی څه څیز. نو ټیک شو. اوس موږ د دې انټروډکشن وایو. انټروډکشن: د ټرم انټیجن از derived from two words. انټیجن چې کوم لفظ دی دا د دوه ټرمز نه ډیرایو شوی دی. انټي ورډ یې اخیستی دی د انټي باډي نه او جن یې اخیستی دی د جنریټ نه. نو مطلب د دې دا شو چې any substance that can generate antibody that is elicit an immune response may be classified as antigen. د دې دا مطلب شو کنه چې هر هغه سبسټانس چې کوم انټي باډیز جنریټ کوي، جنریشن پیدا کول چې انټي باډیز پیدا کوي، ټیک شو، یا elicit an immune response مطلب immune response راویښي، راپاسي، اکټیویټ کوي، نو هغې ته موږ انټیجن وایو. نو موږ څه وایو چې انټیجن یو ورډ دی چې کوم دا خپله د دوه ورډز د کامبینیشن نه جوړ دی. انټي د انټي باډي نه اخیستی او جن د جنریشن نه اخیستی، مطلب هر هغه یو مټیریل، هغه یو سبسټنس چې کوم انټي باډیز جنریټ کوي هغې ته موږ انټیجن وایو. د دې نه علاوه دا زموږ سره امیون ریسپانس راویښي، راپاسي، اکټیویټ کوي، نو دې ته موږ انټیجن وایو. انټیجن ته موږ امیونوجن هم وایو. امیونوجن هم بیا وګورو موږ نو دوه ورډز نه جوړ دی. امیونو یې اخیستی د امیونټي نه، جن مطلب جنریشن، مطلب امیونټي جنریټ کوي دغه. They are macromolecules that can elicit an immune response. دا غټ molecules دي، دا انټیجنز نه، دا غټ molecules دي، macro molecules دي. دی موږ سره امیون سیستم اکټیویټ کوي، پرووک کوي، راپاسي، الیسایټ کوي. ټیک شو. نو بیا موږ اوس دې کې مخکې دوه پراپرټیز وایو چې بیسیکلی یو سیستم موږ کله انټیجن ویل شو، داسې خو ډېر زیات فورن پارټیکلز دي یا ډېر زیات څیزونه دي موږ هغې ته انټیجن نه وایو. وي هغه فورن هغې ته موږ انټیجن نه وایو، هغه موږ on the basis of these two things وایو. دغه دوه پراپرټیز چې په کم یو مټیریل کې وي، کم یو فورن پارټیکل کې وي، هغې ته موږ انټیجن وایو. Classically, an antigen can define as a substance that has the ability to induce the formation of specific antibodies. نو وی موږ سره هر هغه سبسټنس، هر هغه یو څیز چې کوم کې دا ابیلیټي وي چې هغه خاص قسم انټي باډیز جوړوي، سپیسیفیک انټي باډیز جوړوي، نو هغې ته موږ وایو انټیجن. ګوره نان سپیسیفیک دی ته وایي چې هر یو څیز دپاره کېږي، لکه څنګه زموږ سکین دی دا نان سپیسیفیک دی، د هر یو څیز نه موږ له پروټیکشن راکوي، د هر یو پیتوجن نه، هیټ نه، میکانیکل ډیمیج ایکسیټرا. سپیسیفیک هغې ته وایي چې د یو خاص سیز په خلاف باندې. نو لومبۍ پراپرټي دا شوه د انټیجن چې دا به خامخا موږ سره سپیسیفیک انټي باډیز جوړوي، د هغې فارمیشن به کوي. ټیک شو. جنریشن، فارمیشن، دا یو خبره ده. اوس دویمه پراپرټي په دې کې دا ده ability to react specifically with the generated antibodies and not with other antibodies that are present in the system. اوس زمونږ باډي چې دا ډېر زیات ټایم، یا د انیمل باډي چې دا ډېر زیات ټایم ډېر سیزونو ته ایکسپوز شوي، ډېر زیات پیتوجنز ته، مختلف کایند آف انټیجنز ته، نو ډېر زیات انټي باډیز زموږ په باډي کې الریډي موجود دي، څه ورله موږ آرټیفیشلي ورکو امیونټي، نو انټي باډیز په باډي کې ډېر زیات پرزنټ دي. خو انټیجن به صرف او صرف اومکه انټي باډي سره ریاکشن کوي چې کوم دې سپیسیفیکلی ځان له پروډیوس کړي. لکه لیټ سپوز موږ سره اوس د ایچ بی وي دپاره چې کوم انټي باډیز پروډیوس شو، هغه انټیجن چې دی هغه اومکه انټي باډیز سره ریاکشن کوي. دا نه چې زموږ په باډي کې کوم د انفلوئنزا دپاره انټي باډیز پراته دي هغې سره به هم ریاکشن وکړي، نه. اول نه به باډیز کې ډېر زموږ په باډي کې بې انتها موږ سره دغه دي انټي باډیز پرزنټ دي، خو دا انټیجن نه دی. د دې دویمه امپورټنټ پراپرټي دا ده چې دا به ریاکشن صرف او صرف اومکه انټي باډیز سره کوي چې کومې دې ځان له جنریټ کړي، پروډیوس کړي. ټیک شو.
اوس که یو مالیکول دی په هغې کې دغه یو پراپرټي شته A پکې شته او B پکې نشته یا پکې B شته او A پکې نشته نو هغې ته بیا مونږه انټیجن نه وایو. د دې دوه پراپرټیز کېدل پکې لازمي او ملزوم دي، کمپلسري دي. ټیک شو، ان نیګلیکټیبل دي، دا به پکې خامخا وي. ټیک شو. A molecule that has only one property will not be termed as antigen, as I have told you. For example, non-specific B-cell stimulators such as interleukin 4 that stimulate antibody production but cannot bind to generate antibodies are not an antigen. ٹھیک شو. او مثال په تور باندې مونږه سره B cells چې دي نو interleukin 4 مونږ سره B cells stimulate کوي. صحیح ده؟ نو interleukin 4 چې دي کنه دا د antibody stimulation خو وکي، antibody stimulate کی خو دې دغه انټي سره بایند کېدی نشي، ریاکشن ورسره نشي کولی. ٹھیک شو. دی انټي باډیز سټیمولیټ کی خو دغه انټي سره بایندینګ نشي کولی، ریاکشن ورسره نشي کولی. نو یو پراپرټي خو پکې شته چې سټیمولیټ کړل انټي باډیز جوړ کړل، جنریټ کړل، مطلب پراپرټي A پکې شته خو B پکې نشته، هغې سره بایندینګ نشي کولی، ریاکشن ورسره نشي کولی. نو داسې پارټیکلز چې کوم کې داسې مالیکولز، داسې سبسټانسز چې یو پراپرټي پکې شته خو دویمه پکې نشته، نو هغې ته مونږ انټیجن نشو ویلی. انټرلیوکین 4 مونږ د هغې اګزامپل ویلو. بیا دلته کې مونږ سره وړوکې شانتې نوټ لیکلی دی چې انټرلیوکین دې ته مونږ شارټ فارم کې IL هم لیکو، کله هم چې مونږ ابریویشنز لیکو هغه مونږ کیپیټل کې لیکو، دا همیشه یاد ساتئ. Interleukins constitute a group of cytokines produced and regulate cell involved in immune response. Interleukins basically this is. By interleukins چې دا موږ سره cytokines یو group دی. ٹھیک شو. او د دې کار څه وي؟ د cytokines د دې group کوم ته چې موږ interleukins وایو، د دې کار دا دی چې دا موږ سره immune responses regulate کوي. او دا انټرلیوکین نیم دیتا په 1979 کې ملاو شو. په 1979 کې ورله انټرلیوکین نوم ورکو، ګروپ اف سایټوکاینز دي، امیون سیستم ریګولیټ کوي. ٹھیک شو. اوس د دې نه بعد مونږ دا وکتل چې په یو کې خو پراپرټي A شته. اوس څه سبسټانسز، سمال مالیکولر ویټ سبسټانسز کوم ته چې مونږ هیپټنز وایو. ٹھیک شو. کین سپیسیفیکلی small molecular weight substances such as heptans can react specifically with preformed antibodies but cannot induce the generation of antibodies on its own. اوس هپټنز موږ سره داسې سبسټانسز دي، سمال مالیکولر ویټ ډېر زیات واړه سبسټانسز دي، هغې ته موږ هپټنز وایو. دا موږ سره داسې سبسټانسز دي که نه چې دا به اول نه انټي جوړ شوي، هغې سره به دا ریاکشن کوي، مطلب پراپرټي B پکې شته خو دا په خپله انټي باډیز نشي جوړولی، نو بیا دې ته موږ هپټن وایو، خو دې ته هم موږ انټیجن نه وایو ځکه چې دواړه پراپرټیز پکې نشته. hence heptans are not antigens either. ٹھیک شو. بیا وایي a more recent term used is immunogen. وایي د انټیجن ته موږ یو بل ټرم هم یوز کوو، یو بل ورډ هم دی چې هغه موږ د انټیجن په ځای استعمالو، هغې ته immunogen وایي. An immunogen may be defined as any chemical substance that elicits the production of specific antibodies or bind to T-cell receptor. Thus, an immunogen stimulates both B cells that form antibodies and T cells that mount an effective immune response. ٹھیک شو. نو انټیجن چې دی ته موږ immunogen هم وایو، او immunogen هر هغه کیمیکل سبسټانس دی چې د دې په وجه باندې به د انټي باډیز پروډکشن هم کیږي او ټي سیلز چې دي که نه هغه به د دې په وجه باندې اکټیویټ کیږي. بیا دلته لاندې دا کومه خبره چې بره په تھیوریټیکل فارم کې کړې ده هغې موږ ته یو سمپل ډایګرامټیکل ریپرزنټیشن کړی دی چې ایمیونوجن دی، انټیجن ایمیونوجن، انټیجن ایمیونوجن، انټیجن ایمیونوجن. دا ځکه بار بار وایم چې دا ټرم تاسو ته پته ولګي چې دا بالکل یو سیز دی. یو سیز دوه نومونه دي، څنګه چې موږ وایو فروټ اینډ فروټ ورته وایو، سمر ورته وایو. نو سمر او فروټ خو یو سیز دی که نه. یا دقه شانتې لایټ او رڼا یو سیز دی، خو د یو سیز دوه نومونه دي. دقه شان ایمیونوجن او انټیجن هم بالکل یو سیزونه دي، نومونه یې بدل دي.
دوه نمونه دي لکه څنګه خلک نه چې یو ماشوم باندې دوه نمونه کیدي ماشوم خو مغه یو کار یو فنکشنز یو پراپرټیز یو شکل یو انسان مو مکه یو خو نمونه دوه یو پنیا کورخي او بل په مور کورخي مطلب دادی سایډ والا خلکو ټیک شو نو ایمیونوجن او انټیجن ته وي ټیک شو نو ایمیونوجن یو داسې کیمیکل سبسټانس دی چې دا بی سیل سره هم ریاکشن کوي هغه اکټیویټ کوي نو چې کله بی سیل سره ریاکشن وکړي نو موږ سره انټي باډیز جوړ شي چې ایمیونوجن رالو دا یو کیمیکل سبسټانس دی د دې په وجه باندې د انټي باډیز پروډکشن کیږي موږ سٹارټ کیوي کنه چې انټیجن هر هغه سبسټانس دی چې د کوم په وجه باندې جنریشن کیږي د انټي باډیز دا اومه پراپرټي موږ ته دلته په ډایګرامټیکل فارم کې او خول شو بیا وی چې ایمیونوجن موږ سره ټي سیلز هم اکټیویټ کوي نو چې ټي سیلز اکټیویټ کړي په وجه باندې موږ سره ایمیون سیستم سٹارټ شي لکه موږ چې کوم سیکنډ موږ دا مو وکړو چې دا هر هغه مالیکول دی د کوم په وجه باندې چې ایمیون سیستم پرووک کیږي راپاسي اکټیویټ کیږي نو د دې هغه څنګه اکټیویټ کیږي دا څنګه اکټیویټ کیږي چې د ایمیونوجن یو ته موږ انټیجن هم وایو دا راشي دا ټي سیل سره بایندینګ وکړي نو چې څنګه ټي سیل سره بایندینګ وکړي ټي سیلز اکټیویټ کړي نو چې ټي سیل سره ریاکشن وکړي نو موږ سره سایټوټاکسیک ټي سیلز او هیلپر ټي سیلز وغیرہ جنریټ شي نو هم ایمیون ډیر زیات ایمیونولوژیکل پاتویز دی هغه ټول پکې اکټیویټ شي ٹھیک شو Although technically less precise, the more common term antigen is still widely used. In this book, antigen and immunogen are used interchangeably. دا خبره خو ما یو کروڑ پیر یو کړه اوس به بیا وکم چې یاد شي ټولو ته چې انټیجن ټرم هم موږ یوز کوو د سیس د پاره چې کوم موږ سره انټي باډیز پروډکشن کوي ایمیون ریسپانس را پاسي ایمیون سیستم اکټیویټ کوي ټیک شو as خو نه اکټیوی کنه چې پیتوجن پیدا هونه کینو دي ته موږ ایمیونوجن هم وایو ایمیونوجن او انټیجن موږ انټرچینجبلی دواړه ورډز یوز کوو ټیک شو بیا وی دلته کې موږ د ګری نوٹ کې کته شو چې د ټرم antigen determinant originated from a region of an antigen that determines its antigenicity. It refers to a small region of an antigen that is capable of eliciting an immune response and is capable of combining with specific antibody or specific receptors of T lymphocytes produced by such a response. The term is synonymous with the epitope, the word epitope. اوس دلته کې مونږ ته وایي چې انټیجنیک ډیټرمیننټس شیز دي دا په دې ګری نوٹ کې مو د خبره بوس مونږ دې سایت ته دا چې کوم ټاپک وایو مخکې دې کې بم وایو نو په دې کې دا وایي کنه چې انټیجنیک ډیټرمیننټس مونږ سره یو مالیکول دی غون زه تاسو به داسې نه پوهیږئ زه ډایګرامټیکلی تاسو ته شو دا غون پروتین مالیکول تاسو ته ښکاري دا یو فل انټیجن دی دا فل مالیکول چې دی کنه دا مونږ سره ایمیونوجینک نه دی مطلب د دې په خلاف زموږ باډي انټي باډیز نه پروډوس کوي خو صرف د دې د پاسه دا ریډ شانتي کې تاسو تخکاری دا ریکټانګولر غونته کې سيزونه دي د پاسه دي ته موږ انټیجنیک ډیټرمیننټس وایي ریجنز دي د پاسه صرف او صرف د انټیجنیک ډیټرمیننټس نه دي د دې په خلاف باندې زموږ باډي انټي باډیز جوړي د دې په خلاف ایمیون سیستم خپل اکشن کوي نو دې ته موږ اپیټاپس هم وایو دې ته موږ انټیجنیک ډیټرمیننټس هم وایو نو که ان کیس د یو پیتوجن نه یا د یو انټیجن نه موږ انټیجنیک ډیټرمیننټس ریموو دا بیا موږ یو لیوینګ باډي ته ور انجیکټ نو به دغه خلاف ایمیون ریسپانس نه شو کوي ځکه چې ایمیون ریسپانس ټول شو کیږي د انټیجنیک ډیټرمیننټس او د اپیټاپس په خلاف باقي خدا ټول یو پروتین دی دا انټیجن چې دی آی هوپ دا خبره به بالکل کلیر وي بیا به زه دغه ډیسکس کوم دلته کې the complete antigen molecule is not immunogenic مکمل چې کوم antigen molecule دا immunogenic نه دی instead small regions of the antigens are antigenic or immunogenic وړي وړي حصے دي د antigen چې کوم immunogenic دي full موږ له immunity نه راکړي these regions are termed as antigenic determinants or epitopes ما هغه ډایګرام کې او خپل کنه تاسو ته چې یو غوند انټیجنو هغه د پاسه سپیسیفیکلی دوه ریجنز او هغه ته اپیټاپس دا اسی دوه نه دا بلا شي د دې ډیټیل موږ مخکې بیا وایو
ټیک شو. نو د اپیټاپ ورډ ولولې ورکړی مونږ ته پته ده چې تاسو نم سیزونه نن سبا مونږ ریډ کوو دا گریک ساینټسټ سو رومن ساینټسټ او مسلم ساینټسټ هغوی مخکې کارونه کړو نو دا خو اکه بوکس په انګلیش کې ټرانسلیټ شوي دي نو دې ته د اپیټاپ چې دی نو گریک ساینټسټ په هغه ټایم کې نوم ورکړو دا اپی ولا ورکړی دی د نان سیلف نه او ټاپ ولا ورکړی دی د پلیس یا میپ نه نو چې نان سیلف ریکګنایز کی تاسو انټي باډیز نه سره بایندینګ دا یاد کې د ام سی کیوز د لپاره امپورټنت دی چې اپی مینز نان سیلف اینڈ ټاپس مینز میپ اور پلیس ټیک شو دا اپیټاپ ورډ ول دی نه ورکړي بیا وایي چې انټیجنک ډیټرمیننټس هغه ریجنز دي د انټیجن چې کوم سره یو انټي باډي بایندینګ کولی شي ټیک شو are regions of an antigen that can bind an antibody or antigen specific membrane receptor on a lymphocyte. Lymphocyte basically څه دی lymphocyte چې دی کنه دا مون سره lymph cell دی white blood cell دی immunity کې د دې کار نو د هر یو سیل ممبرین نو بیا وی کنه چې انټي دا چې کومه انټیجنک ډیټرمیننټس یا اپیټاپس ویل نو دا به مون سره یا خو به دا خامخا بایندینګ دی سره انټي باډي کوي یا چې مون سره د لیمفوسایت د ممبرین د پاسه کم ریسپټرز موجودي نو هغې سره به دا بایندینګ کوي یو لیمفوسایت سیل دی هغې د پاسه ریسپټرز دي نو هغه به خامخا دی انټیجنک ډیټرمیننټ یا د اپیټاپس چې کوم سره موجود دي دې سره به بایندینګ کوي اوس د دې نه بعد مونږ وایو چې د یو انټیجنک ډیټرمیننټ یا د اپیټاپ څونه مونږ سره سایز وي نو کدا مونږ کله لکه مونږ انټیجنز مونږ سره پروتین والا هم کېدای شي او انټیجنز مونږ سره مونوسیکرایډز یا پولیسیکرایډز هم کېدای شي ټیک شو پولیسیکرایډز هم کېدای شي انټیجنز او پروتینیس انټیجنز هم کېدای شي نو که مونږ سره یو انټیجن پروتین والی نو هغه کې بس صرف او صرف لکه پروتین کې خو بلا شی امینو اسیډز دي کنه نو هغه کې بس 6 نواله تر 8 پورې امینو اسیډز چې دي نو هغه د دې انټیجنک ډیټرمیننټس وي ټیک شو 6 to 8 امینو اسیډز باندې اکوپای کړي او یا غي تم اپیټاپ هم وایو اپیټاپ ریجن کې به صرف 6 نواله 8 پورې ټیک شو او که ان کیس دا مون سره یو پولیسیکرایډ انټیجن وی نو بیا به هم 6 to 8 مونوسیکرایډ وي بس 6 to 8 ورډ یاد ساتي لکه امینو اسید دی نو هم 6 to 8 دي که مونوسیکرایډ دی هم 6 to 8 دي اوس د دې ویټ څومره دی نو د دې مالیکولر ویټ لکه دا خو ډیر زیات وړو کیسز دی انټي باډي کنه دا پروتینز دي انټیجن یو پروتین دی دا ډیر وړو کې مالیکول دی ټیک شو د دې به مالیکولر ویټ دی دا خو نه چې په کیلوګرامز وغیرہ کې به ویټ نو مالیکولر ویټ دی 750 ډلټن دا ډلټن چې دی دا یو یونټ دی ټیک شو It is believed that the antigen determinants have not evolved to sizes larger than its particular size because it will not fill in the antigen binding site of antibody. دا کم 6 to 8 amino acid 6 to 8 monosaccharide units چې مونږ یاد کړل کنه خامخا لازمی به د دې سایز هم دونه که د دې نه چېرې د دې سایز غټو نو بیا به دې سره انټي باډي بایندینګ نشي کولی ځکه چې انټي باډي ځان له ډېر واړه واړه مالیکولز دي ځان له ډېر واړه واړه پروټینز دي نو خامخا د دې سایز هم دونه کېدل پکار دی که د انټیجنک ډیټرمیننټس یا چې ورته موږ اپیټاپس وایو چې کوم موږ سره د یو انټیجن د پاسه موجود دي د دې سایز غټو نو بیا به ورسره بایندینګ نشي کولی ٹھیک شو وی almost all major macromolecular substances are capable of provoking an immune response which is soon macromolecular substances دی مون سره macromolecular substances مطلب proteins وغیرہ دی هغه مون سره immune response چې دی activate کولی شي virtually all proteins چې سونم proteins دی polysaccharides دی nucleoproteins دی هغه ټولو کې دا ability شته چې هغه immune response activate کولی شي with DNA or RNA, but it is interesting to note that DNA and RNA either non-antigenic or in best way weakly antigenic. خو یو خبره دا یاد ساتي چې کوم DNA او RNA دي کنه دا به non antigenic وي یا به weakly antigenic څه مطلب شو د دې خبرې مطلب دا شو چې زمونږ انټي باډیز دي سره ډیر ایزیلی بایندینګ نشي کولی ډیر ایزیلی امیون ریسپانس نشي اکټیویټ کیدی دغه خو وجه ده کنه چې موږ سره کم وایرسز دي فور ایگزامپل
دا ډنګي وایرس شو، کورونا وایرس شو، نو وایرسز خو مینلی ډي ان اے یا د آر ان اے نه جوړ شوي وي، نو ځکه د هغې خلاف زموږ باډي دونه سټرونګ امیون ریسپانس نشو کوي، دونه ایزیلی موږ د هغې انفیکشنز نه نشو ریکور کیدی، خپله نشو ریکور کیدی، ځکه چې ډي ان اے یا آر ان اے چې کوم مالیکولز دي هغه ډیر زیات ویکلی انټیجنک دي، مطلب زموږ باډي د هغې په خلاف دونه سټرونګ ډیفنس موږ له نه راکوي. ټیک شو، نو دا خبره یاد ساتئ، دا هم ام سی کیو کې راتلی شي چې ډیش از ویکلی انټیجنک یا نان انټیجنک، نو ډي ان اے او آر ان اے چې کوم دي دا ویکلی انټیجنک دي. دا هم راتلی شي چې مایکرو کم یو څیزونه چې دي نو هغه سټرونګلی تاسو سره امیون ریسپانس اکټیویټ کوي، نو هغې کې موږ سره پولیسیکرایډز دي، پروټینز دي، نیوکلیو پروټینز دي، مایکرو مالیکولز چې څونه دي غټ غټ مالیکولز دي، نو دغه ټول چې دي دا موږ سره اکټیویټ کولی شي. شو بیا وی د ډایګرام کې موږ ته شو کړی دي چې دا یو انټي باډي ستا په باډي کې جوړه شوه، یو انټیجن رااله باډي ته، د هغې په خلاف تا سره انټي باډي جوړه شوه، یا داسې کار وشو که نه چې یو موږ بهر نه څه ویکسینز ولګول، هغې هیلپ سره انټیجن باډي ته دننه شو، نو ټولو کې فرسټ دغه انټیجن چې کوم باډي ته دننه شو د دې په خلاف دې ځان له انټي باډي جنریټ کړه. ټیک شو، دا فرسٹ پراپرټي شو موږ سره د انټیجن انټي باډي جنریټ شو. بیا دویمه پراپرټي موږ څه ویلې وه چې کوم انټي باډي دې ځان له جنریټ کړه هغې سره به د انټیجن بایډنګ کوي، نو دا دې سره یې بایډنګ وکړو، بس چې بایډنګ وکړو ریاکشن وشو هر څه وشو، نو بیا د باډي نه کلیر شو چې کوم ایکسټرا مټیریل ایکسټرا انټیجنز لکه دا کوم چې فورن پارټیکل راغلی و باډي ته هغه لاړو زموږ انټي باډیز کل کو، د دې نه بعد چې دغه انفیکشن دوباره هم کیږي نو موږ له به دغه انټي باډیز پروټیکشن راکوي. صحیح شو. Hence most of DNA molecules are not antigenic. د دې نه اول موږ ته یو خبره دا کړې ده که نه چې دا ډي ان اے او آر ان اے مالیکولز چې کوم دي دا موږ سره نان انټیجنک یا ویکلی انټیجنک ولې دي، دا موږ سره ځکه ویکلی انټیجنک دي که نه چې دا صرف او صرف د 5 نیوکلیوټایډز یو سیټ دی، ګورې اډینین، ګوانین، تھایمین، سایټوسین او یوراسل، صرف او صرف 5 nucleotides ټیک شو will fit the antigen binding site on antibodies, generate only 625 different possible combination. نو د دې لپاره چې دی که نه زمونږ چې کوم antibodies دی هغه صرف او صرف 625 different possible combinations جوړولی شي. 625 څنګه روباسلی دی چې مونږ سره 5 nucleotides دی ټیک شو او هغه 4 سره ملټیپلای کړی دي، 4 پاور یې ولې اخیستی دی، نو هغې نه دا 625 موږ سره راغلو. ټیک شو، نو د دې په وجه باندې موږ سره ډي ان اے مالیکولز چې دي نو هغه ډېر زیات نان انټیجنک دي، د هغې په خلاف زموږ باډي ایکشن نشي شو کولی، او پروټینز چې دي 20 امینو ایسډز دي هغه ډېر زیات ډفرنٹ کمبینیشنز کې یو بل سره کمباین کیږي، او دغه شانتې چې دی نو د انټي باډي خپل هم یو پروټین دی، د دې لپاره ډېر زیات ډفرنٹ تھاؤزنډز بلیونز اف کمبینیشنز جوړولی شي چې کوم موږ سره مایکرو مالیکولز دي د هغې په خلاف خو ښه زبردست ایکشن وکړي، خو چې ډي ان اے یا آر ان اے وي نو د هغې په خلاف دونه ښه ایکشن زموږ باډي دونه ښه امیون ریسپانس نشي شو کولی. ټیک شو، ټیک شو، یو موږ څه ویل چې ډي ان اے او آر ان اے مالیکولز چې دي نو دغه چې دي د دې په خلاف زموږ باډي انټي باډیز نه جوړي، لکه که جوړی هم ډېر زیات ویک امیون ریسپانس په ورکړي. د دې نه علاوه لیپډز آر جنرلی نان انټیجنک ایز ویل، لیپډ مالیکولز چې دي لکه اوس داسې موږ سره بعضې له لیپډ نه څه مراد شو داسې انټیجن هم وي چې د هغې چې کوم ممبرین دی یا د لیپډز نه جوړي، نو چې د لیپډ وغیره نه جوړي څه د پیتوجن، د بیکټیریا، د وایرس یا د any foreign material any antigen هغه که د لیپډ نه جوړي نو هغه به هم ویکلی انټیجنک کې دونه ایزیلی زموږ باډي نشي دغه کولی. ټیک شو، بیا اوس مونږ مخکې ځو، د دې نه بعد مونږ وایو د نان overlapping determinants او د overlapping determinants په باره کې. ټیک ده، وایي macromolecules acting as antigen typically contain multiple determinants on their surfaces. مایکرومولیکول څه شی یادوي؟ دغه پروټینز یادوي، پولیسیکرایډز یادوي او دغه نیوکلیو پروټینز یادوي. وایي دغه ټول چې دي که نه د دې د پاسه
multiple determinants present دي. antigenic determinants څه یادي دغه د epitopes یادي دا ډایګرام کې چې شو شوی ما چې previously دا غي خبره وکړه ټیک شو نو وای د یو مایکرومولیکول د پاسه به موږ سره ډیر زیات determinants present دي ټیک شو نو چې یو ځای کې زیات سیزونه پریزنټ نو هغې ته موږ ملټي وایو کنه چې ملټیپل دی چې ملټیپل ډیټرمیننټس پریزنټ دي ته موږ ملټي ویلنټ وایو this means that either the same antigenic determinant occur many times on the surface of the antigen as in case of polysaccharide or the several different antigenic determinants will occur antigen surface as shown in this diagram ٹھیک شو په دې غون پیراګراف کې څه خبره وکړه په دې غون پیراګراف کې دا خبره وکړه چې دا مایکرومولیکولز کم دي د دې لپاره به موږ سره ډیر زیات انټیجنیک ډیټرمیننټس پریزنټ دي ملټیپل انټیجنیک ډیټرمیننټس په پریزنټ دي دی پراپرټي ته موږ ملټي ویلنټ وایو اوس دام کې دی چې یو انټیجنیک ډیټرمیننټ دی د هغې د پاسه څنګه چې تاسو کتې شي د A نمبر ډایګرام کې سیم ټایپ اف انټیجنیک ډیټرمیننټس پریزنټ دي بلا شي د انټیجن د پاسه B او C کې وګورئ چې ډیر شي خو پریزنټ دي خو ډیفرنٹ ټایپس دي دلته دغه خبره وکړه وی in nature both type multiplicity exist وی دواړه ټایپ ایگزیسټنس شته دي دا سیم شته دي چې سیم ټایپ به وي او ډسپرس به وي د انټیجن د پاسه دغه اپیټوپس دا سیم شته چې ډیفرنٹ ټایپ به وي او ډسپرس به وي د دې د پاسه د اپیټوپس ټیک شو دغه ملټیپلیسیټي شته some determinants may be repeated on antigen surface interspaced with some antigenic determinants دي کې دا وایي کنه چې څه antigenic determinants چې دي کنه هغه د یو انټیجن د پاسه ریپیټ کیږي dispersed وي د هغې د پاسه ټیک شو څه به بالکل ډیفرنٹ وي اوس موږ نون اوورلیپنګ او د اوورلیپنګ خبره کوو antigenic determinants are normally well separated spatially and two separated antibodies can bind to the same antigen molecule without influencing the binding of other such determinants are called non-overlapping determinants دا مې کومه د پیریانو جبه وویله څه مطلب شو د دې بالکل سمپل خبره ده دې کې دا وایي که نه چې مونږ وویل یو انټیجن دی انټیجن د پاسه به خامخا مونږ سره موجود وي اپیټاپ ته مونږ بل وایو انټیجنیک ډیټرمیننټس صحیح شو دا خو به موجودي نو بعضې وایي دا اپیټاپس چې دي که نه د دې ارینجمنټ داسې شوي په سپیشلی وایي چې په سپیس کې مطلب خالی داسې ارینجمنټ شوي چې د دوه اپیټاپس په منځ کې به ښه بلا شي سپیس موجود وي ټیک شو نو که دوه انټي باډیز راځي دوه مختلف قسم انټي باډیز نو دوی بایندینګ کله کوي د انټیجن سره نو یو انټي باډي به د بل انټي باډي باندې هیڅ افیکټ نه غورځوي هیڅ فرق به نه پروزي یو بل به نه اوورلیپ کوي یو به خپله کاروایي کوي بل به خپله کاروایي کوي ځکه چې په دواړو کې به ښه ډېر زیات سپیس موجود وي څنګه چې موږ په دې فګر 3.3 کې کتې شو دا دوه انټیجنیک ډیټرمیننټس دي نو د دې دواړو په منځ کې ښه کافي زیات سپیس دی نو که یو انټي باډي راشي د بره واله سره بایند شي بل انټي باډي راشي د ښکته واله سره بایند شي نو که بایندینګ وکړي نو یو انټي باډي افیکټ په بل انټي باډي نه سپریس کوي نه به یو بل افیکټ سره اوورلیپینګ کوي نو دغه انټیجنیک ډیټرمیننټس یا دغه اپیټاپس چې کوم یو بل نه په سپیس باندې لوکیټډ وي یو بل نه ښه ډېر سپیس باندې لوکیټډ دي چې دې سره کله انټي باډي بایندینګ کوي نو د هغې انټي باډیز بایندینګ یو انټي باډي بایندینګ بل انټي باډي بایندینګ نه افیکټ کوي نو دې ته مونږ نون اوورلیپینګ ډیټرمیننټس وایي ځکه ورته نون اوورلیپینګ وایو چې کې ښه ډېر سپیس موجود دی هغه یو بل نه لکه فور ایگزامپل مونږ په یو خپل ترانسپورټ کې ځو نو هغې کې خو ټول کمفرټیبلی په سیټس باندې ناست دي خپل سیټ باندې ناست دي یو کس د بل کس پوزیشن یا پاسچر نه افیکټ کوي خو که داسې څوک په لوکل ترانسپورټ کې ناست دي نو هلته ډېر زیات کسان دي ټول یو بل سره ډېر زیات نږدو ناست دي نو یو بل تنګۍ را تنګۍ نو یو بل باندې افیکټ پروزي ځکه چې هغوی نږدو وي دی یو بل نه لرې دي د انټیجنیک ډیټرمیننټس نو په یو بل باندې افیکټ نه غورځي نو دې ته مونږ وایو نون اوورلیپینګ انټیجنیک ډیټرمیننټس یا نون اوورلیپینګ اپیټوپس هم ورته مونږ ویلی شو ټیک شو اوس د دې نه بعد د مونږ سره اوورلیپینګ انټیجنیک ډیټرمیننټس ټیک شو اوس داسې انټیجنز چې د کوم د پاسه مونږ سره اپیټوپس یا انټیجنیک ډیټرمیننټس یو بل ته ډېر زیات نږدو دي
ټیک شو ډیر نږدې دي لکه ما چې څنګه اگزامپل درکو چې دوه کسان دي یو بل ته ډیر زیات نږدې ناست دي، درې څلور کسان دي په پبلک ترانسپورت کې نږدې دي، یو بل له به زورونه هم ورکوي، یو بل پرفارمنس به افیکټ کوي، هر څه به کوي. نو دغه شانتي چې کم دی به ډیر زیات یو بل ته نږدې وي د انټيجنیک ډیټرمیننټس چې یو انټي باډي راشي دي سره بایندینګ کوي، بل انټي باډي مراله دا دواړه انټي باډیز به د یو بل په پرفارمنس باندې اکټیویټي باندې اثر غورځي، یو بل سره به اوورلیپینګ هم کوي. نو دې ته مونږه overlapping determinants وایو. ٹھیک شو. In other instances, the antigenic determinants may be located too close that the binding of one antibody to the determinant may sterically interfere with the binding of another antibody molecule. In this case, determinants are said to be overlapping. نو بیا په داسې کیس کې ورته مونږه overlapping determinants وایو. ٹھیک شو. اوس په زه سمری درکم ټوله چې مونږ نن څه وویل. ټیک شو. ډېر زیات سمپل څیزونه مونږ وویل، مونږ به ټول ډسکس کو. مونږ سمپلی نن انټیجن ډسکس کو. بیا مونږ وویل چې د انټیجن دا ورډ دی له دا نوم ولې ورکړی انټیجن ځکه ولې ورکړی چې دا د دوه ورډز کمبینیشن دی. بیا د انټیجن مونږ دوه پراپرټیز ډسکس کې، هپټونز مو ډسکس کړل، انټرلیوکینز په باره کې مو وویل لږ شانتي کې بریف غونډه کې. ٹھیک شو. مونږ دغه وویل چې په چا کې دغه دوه پراپرټیز نه هغې ته مونږ انټیجن نشو ویلی. د دې نه بعد مونږ اپیټوپ نه نو پیژندلو چې اپیټوپ یا انټیجنیک ډیټرمیننټس پکې لا کومه بله ده. انټیجن مو پیژندلو ځکه چې ډېر زیات کسان اکثر کنفیوز چې انټیجن څه شی دی او انټي باډي څه شی دی. اول مونږ انټیجن وپیژندلو چې به انټیجن دی څه څیز، هر هغه څه چې د دوه پراپرټیز یې پکې به انټیجن وي. بیا انټیجن کې داسې څه خوبي ده، څه کمال دی پکې، مونږ دا سوچ کو چې د هغې په وجه باندې مونږ سره امیون ریسپانس پرووک شي. د هغې هغه ټول کمال په دې انټیجنیک ډیټرمیننټس یا په اپیټوپس کې پروت دی. نو بیا موږ وایو چې ښه انټیجنیک ډیټرمیننټس یا اپیټوپس کې ټول کمال دی، دا څه څیز دی. نو موږ بیا وویل چې دا موږ سره دوه سمال ریجنز دي چې کوم د یو انټیجن د پاسه لوکیټډ دي. ټیک شو. د دې سایز موږ وویل چې هغه به 6 نه والا 8 مونوسیکراید 6 نه والا 8 امینو اسیډز پورې وي. صحیح ده. بیا موږ دغه خبره وکړه چې سټرونګ immune response کم یو چې اپیټوپس دی هغه پرووک کوي. نو چې کوم مایکرومولیکولر سبسټانسز دي، پروټینز دي، پولیسیکرایډز دي، نیوکلیو پروټینز دي، هغې ټولو کې خدای ابیلیټي شته بی دی خو بیا پرووک کوي سټرونګلی. خو چې کوم ډي ان اے او آر ان اے دي یا موږ سره لیپډز دي هغې سټرونګلی نه پرووک کوي. ولې؟ ځکه چې موږ ته پته ده په نیچر کې صرف او صرف 5 نیوکلیوټایډز دي، اډینین، ګوانین، تھایمین، سایټوسین او یوراسیل ان کیس آف آر ان اے. نو هغې دپاره خو بس 625 ډفرنٹ ټایپ آف صرف کمبینیشنز جوړ دي شي. کو ان کیس د دې 625 کمبینیشن علاوه څه انفیکشن راغله نو بیا به زموږ باډي څه چل کوي، نو نشي کولی. د دې په ریسپانس کې زموږ ته پته ده چې امینو اسید ډېر زیات دي، نو امینو اسیډز به ښه بلا شی پروډیوس کیږي، ډفرنٹ کمبینیشن پروډیوس کیږي، نو یې په خلاف انټي باډیز جوړیږي، امیون ریسپانس ښه سټرونګ وي. دې وجې نه چې کوم مایکرو مالیکولز یې موږ له ښه سټرونګ ډیفنس راکوي او د دې ډي ان اے آر ان اے د لیپډ په خلاف دونه سټرونګ موږ ته نه ملاویږي. یا ویکلی انټیجنیک وي ده. د دې چې کوم دا بیسیکلی موږ د څه خبره کوو چې څه سټرونګلی انټیجنیک څه نه دي. دا غونډه انټیجن اډو د کار شي دی نه، صرف په دې کې د اپیټوپس نه دا میجر شیز دی. موږ د اپیټوپس باره کې لګیا یو چې دی دا چل کوي، د دې دونه سایز دی او دا ویکلی انټیجنیک دی او دا سټرونګلی انټیجنیک دی. ٹھیک شو. بیا د دې نه بعد موږ لږ نور وی د انټیجن کاکا په باره کې چې بای دا څه شی دی. نو موږ دا د انټیجن خو ټول کمال لري په انټیجنیک ډیټرمیننټس کې به سمال ریجنز کې دي. نو بس بیا موږ وویل چې دی کې او د دې د پاسه دا نه چې بس 2 پریزنټ دي یا 3 پریزنټ دي، ملټیپل به پریزنټ دي د هر یو انټیجن د پاسه. نو ای ته بیا موږ ملټي ویلنټ وایو. بیا اوورلیپینګ او نون اوورلیپینګ مو وی چې یو بل ته نږدې دي، نو خامخا به انټي باډیز اوورلیپ کوي چې کوم د دې خلاف راځي او چې لري دي نه به کوي اوورلیپینګ. نو بس نون اوورلیپینګ determinants move or overlapping determinants move. That was all about today. بیا هم څه پرابلم یې څه کوېسچن یې په دې ټاپک کې نو تاسو تپوس کولی شئ. Thank you so much. الله حافظ.